زنا کول بالاتفاق گناہ کبیرہ دا چې چا زنا وکړه دا سړی مرتکب د گناہ کبیره دی. د سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ یو مختصر واقعہ بده باندې ذکر کو. عثمان رضی اللہ تعالی عنہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ دیو پیرا محاصره کړی شوی و. محاصره مطلب دا چې دی په یو ځای کې گیر شوی و، په یو آبادی کې په یو کور کې دی گیر شوی و. عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ د قتل کوشش کو دے کسانو چې دا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ قتل کی. عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ برد کوٹی چت توغتو دا بری نیدا آوازو کو چه خلقا مسلمان چی وجلے کی گی آغا دا دریو وجن وجلے کی گی، مسلمان چی قتل کی گی دا دریو سببونو دا وجن قتل کی گی، لیکن دریو سببونو کے یو سبب ما توقع ہے چی ما کے موجودی ما قتل کی. آغا یو ذکر کو آغاوی چی مسلمان با اللہ غین قتلی گی چی کلا دے مسلمان دے دے ایمان روڑے دے پا اللہ و پا آخری رسول و پا انبیاء و بانے او دے دا دغی کلمین بیا منکر شو دے مرتد شو دا مرتد با قتل اولے کی گی. سب کی مرتد با قتل اولے کی گی او دے بوجلے کی گی. کلا چې دل مهلت ورکړی شو د توبه ونه واسره نو درې ورځې پس پا دا مرتد سکیږي وجلی کیږي. مرتد هغې ته وایي چې ایمان یې راوړی مسلمان دی او د اسلام پس خبرو پسې دې څه وکړي ټوقې وکړي پچموزې وکړي مسخره وکړي یا د اسلام نه واوړي او هټ کر بل دین اختیار کړي. دیتا ویلے کی مرتد چه کلا یو مسلمان مرتد شو دل بیا داسی مرتدو چه دتب کی اجازت ہو. یو مرتد داسی چاگه کی اجازت نہیں اگر بڑارک سنتر سے جدائی کے باقوا دی خوانی آغا مرتد چه داگه چه کلا گوستاہی رسولو کردی دتا بیا اجازت نہ ورکولے کی دا اگدہ موضوع آغا فاقبل سے بیا بیانی. لیکن نن خبر صرف دو رکو چې عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ اغوی چې مسلمان خوبا اللہ غین وجلے کیگی که چرتا دی مرتد شو دا خپل عقیدین واوڑی دو دی بس کولے کیگی قتل کیگی با یو دویم مسلمان با قتل کیگی وجلے کیگی با. خدا یو خبر یاد کائے چې کلا دی مسلمان بل مسلمان قصدن عمدن قتل کو نو پا قصاص کی با دے قتل کی قصاص کی با دے قتل کی. دوشو عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ. دریم نمبر اغوئی چی آغا سڑی با قتل کی گی آغا مسلمان با قتل کی گی چی آغا زنا وکڑا او دے شادی شدہ ہو او اقرار د زنای وکو یا پی صحیح گواهان چې دیگا گواهی وکی نو دی بوس کی قتل کی. داغ قتل مطلب دا چې رجم کی گی دی رجم خبره کو ورپس نو تاسو ما توخه ہے ما زنیتم فی جاہلیت ولا فی اسلام ما خو گرے زنا ندکڑے نہ پو وقت جاہلیت کے و نہ پو وقت اسلام کے. ما زنیتو ما گرے زنا ندکڑے فی الجاہلیت پو وقت ناپویتیا کے چی مونگا جاہلانو ناپو یولا اسلام مونگتا نورا رسید لے مونگو پاغ وقتم گرے زنا ندکڑے ولا فی الاسلام اور نہ پو وقت اسلام کے ما سکڑے دا زنا کڑے دا دا زنا دا سکار دے چی دا کل کل پٹ کی گی
خو قتل چې دی قتل عمد او چا چې قصدن عمدن قتل کړی دی یا یو سړی مرتد شوی دی نو دا خو ښکاره دي چې دا دواړه په ما کې نشته دی لیکن ما خو زنا هم نه ده کړې چې تاسو ما قتلوئ تاسو ما څه قتلوئ